لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما و... غوري طول مسلمانان ورون ورون دي كچرت يوزاي مسلمان وي دبل مسلمان ورون دي كپا مشرق كيوي كپا مغرب كيوي كپا شمال كيوي كپا جنوب كيوي کد دنیا په کونج کونج کې هر څومره لیري ملک کې چې مسلمان وي دا د ټولي دنیا د مسلمان ورور دا هغه په شو خوشاله کېږي دا هغه په بدو باندې ناراضه کېږي کد دنیا په کونج کې د مسلمان سره ظلم شروع وي مسلمان په غم اخته وي مسلمان لره مصیبت رسیدلې ته باید ته په خپاسې ځکه چې موږ په اسلام او په یو کلمه سره ورور یو ټول مسلمانان د یو ورور د یو کس حیثیت لري حدیث کې نبی علیه السلام فرمای المؤمن کرجل واحد د ټول مؤمنانو د دنیا په هر هر حصہ او کج کې چې مؤمن دي دا ټول دا رقم دی لکه یو کس کرجل واحد کرجل واحد لکه یو کس کچیرې د انسان په بدن کې سترګ خوږ سي ټول بدن سره ناقرار غواژ خوش سي ټول بدن سره ناقرار کلاس زخمي سي ټول بدن ناقرار ځکه نبی عليه السلام فرمای ان اشتکا عينه اشتکا کل کثیر انسان شکایت د سترګي سي ټول بدن سره په شکایت ټول بدن سره ناارام وي هغه سره به اطمینان او به چین وي لہذا د دنیا په کونج کې چې مسلمان به امن وي مسلمان ته یو ضرر او تکلیف رسیږي ته باید دلته په خپاسې ته باید دده په حق کې د الله جل جلاله څخه دعا وغواړې او دده د راحت او د سکون لپاره خدای تبارک و تعالی ته خپل لاسونه پورته کې او دده د راحت خواست وکړې اوس خو بدبختي دار چې مسلمانان خپل منځ کې اتفاق او اتحاد نه لري بالخصوص که چیرې د دوو ورونو منځ کې یو جنجال راغلی وي یو عداوت راغلی وي یو جنګ او جګړه راغلی وي نو بیا د دې منځ کې هر یو د ابل په بدو خوشاله کېږي کله چې تکلیف ورته ورسېږي کله چې مصیبت ابل ته ورسېږي دې دلته په خوشاله کېږي شکرونه وایي څنګه شو څنګه شو دا په کار نه ده حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي لا تظهر الشماتة لأخي شماتة د دشمن پر مصیبت خوشاله کېدو ته وایي ستا د دشمن پر مصیبت باندې خوشالي مر سرګنده دا ستا ورور دی سالر جنجال سره غلی ته د ځان دشمن بوله ته د ځان عارف بوله یا په بل ځای کې مسلمان دی هغه ته یو مشکل ورسره لري هغه مسلمان ته یو اذیت او تکلیف ورسېدی یو مصیبت ورته ورسېدی ته دلته په خوشاله کې پر خان دی لاسونه ورته کوي حدیث کې د دې ممانعت راغلی دی نبی علیه السلام فرمایي لا تو د هری شمات مشکاره کوا خوشالي د خپل دشمن پر مصیبت باندې ولی زکه الله دومره مهربان ذاتی فیرحمه الله تعالی الله به پر در رحم وکي دا مصیبت دا مشکل دا آفت دا به ټول دده څخه لرې کړي ویبتلیکا دده پر ځای به تا په اخته کړي موږ تاسو لیدلی دي که چا په مابینځ کې جنجال راغلی کوشش یې دا وي چې ده ته خدای څنګه یو مصیبت ورسوي ا کدا مال مصیبت تی ک په کور کې مړی وسی او یا ک تاوان وکي یا یو بل مصیبت او تکلیف د ترسیږي د ډیر زیات په خوشاله کې د ډیر په خوشاله کې ولی د ته خلل جنجال سره غلی دي د ته خلل عارفي ور سره غلی دي د په خوشاله دي چې زې سم د ذکر وال کې لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې شان څخه خبر مړه کړی اسلام یوازې د کلمې نوم نه دی اسلام یوازې د لمز نوم نه دی اسلام یوازې د روشي نوم نه دی اسلام یوازې د دینوم نه دی چتا منځونه کوا زکات ور کوا روزې نه سه حج فی سبیل الله کوا دا هغه سره سره اسلام مجتمع عشرت راشي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث باندې ټول مکلف چې عمل وکي اڅ کړه د دنیا په کونج کې کوي مسلمان تر مصیبت رسیدل ته باید په خپه زکه ته یو مؤمن یې کرجل واحد ته یو کس ستا په سان کې هم سایه ستا جنجال سره غلی ستا د خپل مور څخه پیدا شوی ورور دی ستا جنجال سره غلی ستا د اکا زوی دی ستا تربور دی ستا جنجال سره غلی لیکن نن چې هغه ته مصیبت رسیږي هم سایه ته مصیبت رسیږي
کلیوال ته مصیبت رسیږي، گاونډي ته مصیبت رسیږي، ته په خوشحاله لاسونه ورپورته کوي. حال دا دی چې الله خو دومره مهربانه ذات دی، د هغه همسایه، د هغه ورور، د هغه د اکا زوی به دي الله تبارک و تعالی رحم ورباندې وکړي، د دې مصیبت نه به خلاص کړي، بیا به تا به مبتلا کړي. هېڅکله د مسلمان په بدو مه خوشحاله کېږه. کله چې دې مسلمان که هغه په ظاهره ستا دښمن وي، په یو مصیبت کې ولې دي په ځای د دې چې ته خوشحالي په ښکاره کړې، د ده په حق کې د خدای سه دعا وغواړه چې الله ته مهربانه ذات یې، که څه هم زما سره بد کړي دي، ته پر ورحمېږه، الله تبارک و تعالی به پر تا هم رحمېږي. لهذا دغه عداوت و دښمني و خپل منځي اختلافات دا د منځه وباسي، یو د بل په بدو باندې مه سره خوشحاله کېږي. په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته یو غټه لارښوونه کړې ده چې د مسلمان په بدو باندې هېڅکله باید خوشحاله نه سي. الله مهربان دې پر ده به رحم وکړي او تا به په دغه مصیبت، په دغه عذاب باندې مبتلا کړي.